سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن زمن ټاپک چې کوم دی هغه سوشل چینج دی او سوشل چینج سدي دا یاد ساتي په دنیا کې چې کوم قومونو ترقی کړی دا کوم ملکونو ترقی کړی دا نو هله کړی دا چې هغه کې سوشل چینج راغلی هغه کې پوهه راغلی دا هغه کې بیداری راغلی دا هغه کې خلوص راغلی ایک ہی ہمدردی راغل ہے کہ ہارڈ ورک راغل ہے کہ محنت راغل ہے کہ قربانی راغل ہے کہ احسان راغل ہے اگر قومون بے کو دنیا بانے چکم دا ترقی کے دیدہ پر لازمی من دے چھو سڑے دے مسلمانی یہ سڑے غیر مسلم ہم دے خواہر کی خلوص دے منڈا دا ہارڈ ورک دا سوشل چینج دے پک انسانی ہمدردی دے پکی نا قانون به خدای پاک خاص تکي ذکر چې دا خو امام ابن تیمیه رحمت الله علیه فرمایي چې د کم کور د کم ادارې د کم ملک مشر چې په انصاف باندې نو هغه ملکونه خدای پاک خاص تکي که هغه یو غیر مسلم ملکونه ولی هم نه او دا هم ویل دي چې د کم کور د کم ملک د کم ادارې مشر چې په انصاف نه که هغه ملک اداره کور د اسلامي ولی نه خو هغه بربادي کی دا قشان ته زمنګ د پاکستان کې چې منګ کې چې تاسو سوشل چینج را نه لې نو نو زمونږ پولیټیکل حالت صحیح شي نو زمونږ اکنامیک حالت صحیح شي نو زمونږ نور سیستم صحیح شي بلکې منګ به کم او کم سایډ ته ځو په دې باندې ډیر ډیسکشن دی خو زه په شارټ ان شاء الله ولزي زما په شارټ شارټ ټیکچر راځي او ټول قام په دې باندې پوه شي چې زمونږ معیشت زمونږ عمل کوي خراب دی دا به څنګه د دنیا بهتر او ښه مر جوړیږي دا له سوشل چینج ستوي بیهیویر چینج ته وای دا یاد ساتي ګوره په دنیا کې زه ویم د دنیا په لیډرز کې ویم ما په اسلامي لیډرز کې ویم ما مغربي لیډرز کې ویم ما سیاسي پارټینو لیډرز کې ویم د ادارو مشرانو کې ځان انالیسس کوم ګورم ما په ادارو کې ګورم په کورونو کې ګورم هر ځای کې کوم خلک مشران دي ناغه په کنفلیکټس کریټ کوي ولې چې دا سوشل چینج شته نه دی په یشته نه دی سوشل چینج ته وای دا یاد ساتي په دنیا کې مسلې د معاملاتو مسلې نشته دی دلته د خوینو مسلې دي معاملات وړ کم کم ډیر واړه مد خبرې سره ایڈجست کول شي خو د خوینو زمونږ چکم دی مسلې دي مونږ انا پرستیو مونږ چرته مونږ له انا پرستی نه په کار ده د مطابق اسلام هم ډیر خسته خسته خبرې کړې دي او اسلام هم ډیر خسته په قران هم ډیر خسته خبرې کړې د رسول الله صلی الله علیه وسلم جن مبارک چوغ غره دا غن ډیر خسته کړي ار دا په بل سایډ کوم غپری دو اسلامي سایډ موږ ډیسکس کو نو تاسو دا یاد ساتئ یو ورځ یو صحابي د خوګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تاسو وکړو و اے خوګ نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم اسلام څه دی نو خوګ نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم ته راجب ونیول ول دا اسلام دی اټس مین چې دا جب استافه گئی دا یاد ساتي زمونږ ملک پاکستان بکله ترقی کوي د دې مسجد بکله حقيقي د دې پليټیکل حالت بکله حقيقي د دې ادارې بکله حقيقي د دې عدالتونه بکله حقيقي د دې آرمي بکله حقيقي د دې وزیر اعظم بکله حقيقي د دې منسٹران بکله حقيقي د دې عوام بکله حقيقي د دې سوشل چینج راشي او سوشل چینج دې نشي ویل چې جامع خسته و غونډه سپلای خسته و غونډه سوشل چینج دې ته ویل شي چې ستا زړه او دماغ خسته کړه دنه نه خسته ستا نظر چې بچا لګي چې خلک خسته کیږي ستا خبرې چې چا ترسي چې خلک خسته کیږي کوم اکانی می طرف ته چې ته ګوري خبر هغه اکانی می خسته کیږي د کوم ادارې چې مشر هغه ادارې خسته کیږي داسې یو ملک خسته خپل جوړ شي دا هم یاد ساتي خوب نبی کریم صلی الله علیه و سلم یو ورځ صاحب کرامو ته فرمایي او یاد ساتي په انسان کې داسې د غشنت غوخه ده چې هغه سم شي نو ټول انسانيت سم شو هغه غوخه سره هغه زړه دی یعنی دا یاد ساتي چې کله زمونږ د زړه صفای دا خسته دا مشرتم خسته دا استادتم خسته دا مور او پلارتم خسته دا خزیتم خسته دا رورتم خسته ګوندیتم خسته نو دا قسمه هغه معاشري خسته شي هغه کې معاشیتم خوشي سیاستم پکې خوشي سوشل چینجم پکې راشي سټراکچرم خوشي دا ټول پروډکشن هم خوري په کې عذابونم خوري په کم کې اودا هم په تبې نبوي کې دا په دې باندې تا ځان پویا کې په تبې نبوي کې دي کم سړی چې اخلاق نه کم سړی چې تعصب کوي دروغ وای کم سړی چې بدنیتی کوي کم سړی چې چا بس خبرې کوي کم سړی چې قران او د اسلام او د معاشري سوچ نه کوي د خکولو او غلط سوچ کوي نو به سې دا غد زړه او دماغ ته زنګ ولګي یو سړی وي دا اوس ما سناستیو دا اوس مړ شو زه ته نه دا خدای سو کال نه مخ کې بیمارو دا د زړه او دماغ ته زنګ لګېدلې کله چې موږ داسې زونه پریدو نو زموږ عمرونه هم زیات شي زموږ مخونه سترګې هم خېسته شي زموږ کورونه هم خېسته شي زموږ د ملک هم خېسته شي زموږ د ادارې هم خېسته شي دا یقین ساتي دا کورونه هم خدای په ختمو کې دا کورونه هم نه هیڅ قسمه مرزونه باندې ځکه چې مې شي خو زړه دی او عمرونه هم خدای په دوه درې درې سو کال کې مې شي خو زړه دی دا بیهیویر چې سو پورې موږ خکړی نه دا چې سو پورې موږ خېسته کړی نه دا یاد ساتي دا خبره په دې باندې دا یاد پوهه کړه اسلام چې سوی دا ډیر اسان دي خو موږ څه کوو دا ډیر بلند اسلام دا چاته وخنده
چبنیو بوس کله چا بیمار ته پوسټ لاړ شه د سبتم خېسته شو عمر بد زیات شي نه جوړ کېږي بنا مون او دا مون چې سکو چاته مخاند بدو ته ګوره کنزل وته او بد اخلاق وک زم شو میو سړی په ټوپک ویله په ګولې ویله په دخلې په خبره باندې موله او ګوره د دخلې خبره خو ډیر آسان سیز دی دا خو ستا په کنټرول کې ده چې چاته بد خبره کې خوله وته نرمه خبره وکړه ښه خبره وته وکړه ښایسته وته وکړه چا درته کنځل وکړله که ته ورته کنځل وکړم ته ظالم شو خو مظلوم دی خو نه پوهېږي تا چاته کنځلې وکړه خپه به چا به ورسره جنګ کړی چې تا ته کنځل وکړل ته چې کوم ده راپاسو هغه ته کنځل مه کوه هغه ته وخنده په هغه چې اوسکه هغه ته هغه له مینه ورکړه هغه له خصوالی ورکړه نو دغه شانتي دې ته اسلام وایي دې ته اسلام نه وایي چې هغه کنځل وکړه ما هم ورته وکړل په ادارو کې تاسو ګورئ مشران وړاندې دی یو بس تاسو به کوي وزیر اعظمان وړاندې پولیټیکل پارټیانې وړاندې دي لیډرز وړاندې دي دنیا لیډران چې کوم ده دا وړاندې دا ټول تاسو کوي دا سیزونه کوي انشاءالله العزیز په یو ټاپک باندې خبرې کوم د مسجد دا یو یو سي دا یاد ساتي دا ټول مسجد ریلیټډ دی دا یاد ساتي چې د دنیا کم اکانومیک سټوري وای دی دا ټول مسجد ریلیټډ دی د قران او د اسلام سره تر څو پورې موږ د قران او د اسلام کم مسجد او وین موږ ته ویل دا غو موږ امپلیمنٹ نکو د دنیا به د شانتي بربادي تاسو ګورئ نو ټول د دنیا اکټیویټیز ودرې د پیسې په ځای ځای باندې ودرې دی لیوینګ سټانډر ختم شو خلک غریبانان دي هسپتالونو کې ځای نشته خلک سایکولوژیکل بیماران دي په سلو کې 98% خلک نفسیاتي بیماران دي دا ولی چې د سوشل چین نشته دا ګورنمنت ذمہ داری ده دا د مشرانو ذمہ داری ده دا د سټیټ ذمہ داری ده په قسمتې نه داسې زونه نه کیږي ډېر داسې خبرې دي چې په دې باندې ډیسکشن وشي ان شاء الله العزیز موږ د خسته پاکستان بره خسته شي دا به د دنیا یو لیډینګ ملکی دلته به داسې خسته خسته هسپتالونه زمونږ د آرمی به دومره خسته زمونږ د سپریم کورټ هاي کورس به دومره خسته د لوور کورس به دومره خسته زمونږ د یونیورسيټي به دومره خسته ایجوکیشن سیستم د هیلت نظام دا به دومره خسته دنیا به تماشه درځي الله پاک دې داسې وکړي ان شاء الله دې لپاره موږ شغل کوو بنم سینه فیس په دې باندې پریکټیکل موږ په معاشره کې لګي په دې چې خلک راخسته شي او درانه خور شي خدای پاک دې دا سیو کې خدای پاک دې زمونږ د عمل خسته کې زما د دې سپیچ اخ اختتام بزه د علامه اقبال په دې شعر باندې وکم خودی کو کر بولې اتنا کې هر تقدیر سے پہلے خودی کو کر بولې اتنا کې هر تقدیر سے پہلے خدا بندې سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے والسلام تھینک یو سی یو اگین